متوجہ سے راځو بسم الله الرحمن الرحیم تیر کې مشتاسو دراګانو سلون ډیجیټل او اضافه کول انسرشن او ډیلیشن موږ زده کړو نو راځو دې پر فارمټینګ باندې وکړو لمړی را هایټ دراګانو جګوالی ګوري مشتاسو خبره زده کړو چې درا لاندې خوا په انتخابول کې مشتاسو کول سره په خپل خشم جګوالی ذات او کم کو او که ذات راګان په وخت غوړ جګوالی ذات او کم کو نو غوړ راګان انتخابو او بیا راځو فارمټ کې را هایټ درا جګوالی اوس 15 واحد زو تم چیا درا جګوال ته واړه و دیش واحد نو زموږ د انتخاب سو راګان جګوال په 2 واحد اضافه سي دیش واحد به اضافه سي دا غره کم 8 فټ را هایټ 8 فټ را هایټ به دا رقم وای کزرا جګوال ډیر زیات ولرم او لیکنه لږ پکښ ولرم لیکنه سړا ول به لاندې نو دلته وای چې 8 فټ را هایټ په دې سل کې چهار څونه لیکنه لیکل سوي دا غره جګوال د لیکنې په نظر راس سوندرا سي دراج اقوال د لیکنې په نظر آرټ پټ را هایټ دراج اقوالې اتوماتیک قربانی پټ کا قربانی ورته اتوماتیک قربانی سم کا وزن په دې کډېر لیکنه ونه راج اقوالې م ډېر راځي او کډ لږ لیکنه او دراج اقوالې سره کوم راځي لږ راځي نو څنګه چې زموږه لیکنه و دراج اقوالې څنګه راغلي هغه د لیکنې په نظر باندې راغلي دا که تاسو یو واره ورته انتخاب کړئ کوم شل راګان انتخاب کړئ فرق نه لري او کالم ویت د انتخاب سو کالمونو پرخواله څونه وي فیصله باندې زرا زمې وزیري جوړوم نو دا سره د فارم موږ دا غوښتنې شانت ضرورت لرو د مثال په ډول راځم په دې کې نو نمبر لیکم په سره راځم نیم لیکم دا غا سره سره په سی فادر نیم لیکم او بیا نو ډے 1 ډے 2 ډے 3 شروع کیږي اوس ګور یو شی تاسو دا کې وصله په اکسل کې اوس غواړم چې یو 2 3 په مسل ډول سره دغه موزه ډول سره یو یو اضافه کم وی لیکم تر یو دیش روز کوي کزه یو دیش په خپل پر لاس باندې لیکم یو څه تنظیم دي نو زه راځم ته یو لیکم او دې بغل ته دوه لیکم چې هغه دې څه څو چاندې اضافه دي یو چاندې اضافه دي نو زه راځم دواړه به انتخابوم د کوم جنې سم را کښوم نو دې په خپل اوتوماتیک تر هغه ځپ تاسو غواړ تر هغه ځپ په یو یو چانس سره کم کیږي نور میځه پکې یو میځه پکې تر څو ته په ورسې شو تر یو دیش پرورسې شو نو دا یو دیش راګان کلمونو ما انتخاب کړو د کلمونو پرخواله وسو دي اته اشاره درته لږ تم چیا دا واړه وڅو وه ته دوه وه ته نو دې انتخاب سو ټول کلمونو پرخواله وڅو وه ته واړې دوه وه ته بیا نو دې فارمټینګ تاسو په خوښ دي تاسو څه ډول فارمټینګ دي لیکن تور کوی هغه فارمټینګ نو تاسو په خوښ دي څډول راګان ور کوي څډول کلم ور کوي تر کومه ځای پورې په کم شکل باندې تاسو ترتیب وي او بډرونه په کم شکل وړه غته تاسو کولای شئ په لپاش ته انسرټ کړئ راځه مدلې پر بیا پر دې سر کې درېجم او تاسو چې زما بلی رات ضرورت نو انسرټ رات انده به بل رایز افاسي نو په دې غټو سره نو انتخابو مو تاسو دا مرچ کاو لیکنه په سنټر کې راوړ او بیا په لیکمه د مثال بډا ورته وایم چې د ایم ایس ایکسل اټندنس شیټ او د دې پرمټینګ بای اوس بیا غټ او فونټ بیا ورته وړو ټایم یو رمات ان شاء الله سره په خلاصو نو دلته موږ تاسو په فارمټ کې د کالم بیت په مرسته د انتخاب سو کالمونو پراخوالي کولس په خپل پاشه باندې تغیر کو زموږ انتخاب سوی کالمونه به اوغه نه زه وخت نشته تاسو ته ولي پس آرټ فټ کالم میت دا خو ان شاء الله زده دي کفه یو کالم کې زه ډیر لیکنه ولیکم یا لږ لیکنه ولیکم نو دلته دای ګوري چې زموږ په کالم کې څونه لیکنه لیکل سوی نو اوتوماتیک ډول پر لیکنه باندې پټ راوي کله کله ډیر و کالم کښنه کالم ورته غټي او کالم غټو لیکنه کښنه بیا کالم ورته کښنه کی ته لیکنه په نظر باندې داغه خبر اوسه پسې په یو نیوشټ کې براسو ګور داغه شې تاسو دا کتاب اوس دا پرنټ وې په یو جلا شکل پرنټ دا مشتاس ان شاء الله پېجلې اوټ کینو کې بیا وایو چې دا په کم شکل باندې چاپ سي په څه ډول چاپ سي هغه به لمو اوسه نو اوس لږه زموږ تاسو حاضرې به په دې شکل باندې چاپ سي چې دا نمبر د فرد نه نه په پدنه نه فرا واه خانه په دې شکل کې په دې باندې راولې داغه خبر اوسه پسې موږ تاسو ډیفالت وېت لرو ګورې اوس موږ تاسو یو کسٹم وېت درلو د چې تاسو په خپل خوښه باندې د کالم مې تغیروي اوبل مو آرټ پټ درلو د چې لیکنه مهار څون لیکلې و د کالم پرخواله په ماغه نظر اتي اوبل ډیفالت وېت ډیفالت وېت دار کومای چې زموږ د ټوله شټ ګورې کچیر تاسو کالم مې څخه استفاده کوي دغه کالمونو پرخواله ذاتي یا ډیریږي یا کمیږي چې تاسو انتخاب کړی خو په ډیفالت وېت کې کتا کم کالم انتخاب کړی کوم نو انتخاب کړ د ټوله شټ د اې څخه درځه د ټوله کالمونو پرخواله ذاتي یو کمیږي نو دا زموږ د ټولو کلمونو پر خپل څه واحد وي نو دا د ټولو د دوه واحد وي نو د اې څخه تر زیاته هر څه کلمون تاسو لر ټولو کلمونو پر خپل څه واحد وسو دوه واحد وسو تاسو کولی زیاته کې تاسو کولی کم دي نو ډیفالت وي زموږ د ټولو کلمونو پر خپل څه نه وي څه نه زب کوي او څه نه کوي هاید ان هاید اسانه موضوع ده کزرا سم دلته دیوارا به سکشنې کا پدې کې بیا یو نمبر ولیکم دلته کز درې ولیکم څه مې ولیکل درې نو دا یو
دغه درې د یو څخه څو چنده اضافه دي یعنی یو خور سره مساوي دي دو نور د اضافه دي درې چنده اضافه دي نو ځکه موږ بده نور دونه څو اضافه کیږي دوا دوا به اضافه کیږي فرین ځکه چې هغه دوا دوا اضافه ده شیخ مشال اس داسو اوس یو درې پنځه وو درکه او کوم دوا لیکلی وای څو اضافه کیږي یو اضافه کیږي نو دا رقم که زیات می اضافه کوم کولای شي مثال که زغړم لاس لاس اضافه کم نو دوه مخانه کې بځای ولس لیکم بر به څو اضافه کیږي لاس لاس چنده به اضافه کیږي زرا زمو نمونه لیکم نو من به پسلا بنځه زری جوړم د نمونه د لیکل د فاره بزرا سم کنټرول او یو بل ډاکومنت بر اخلاص کم دلته برا سم هم دا ډاکومنت بر اخلاص کم پدې کې به دا نمونه انتخاب کم کنټرول سی کافی وکم او بیا برا سم په ویو کې به سويچ وینډو ته به کوانته به تا وړم هغه کې به د خانه انتخاب کم او دلته به سره ورکم پیسټ وکم دا سی وزیر متره کم کړل جوړم کړل پدې ازری کې وزرا ځم وعلیکم السلام احسان الله په نام سره یو شا اگر دې در لسم نمبر په نه مرا کې راځو هایډراس انتخاب سی ورګانی پټی کړ کزه دا نمبر مسلسل کم بر بزمړ څخه نور کیږي اغه یو دې دا بدوا کم بیا براسم دواړه به انتخاب کم او بیا بټول ټول راځم پرشپشم نمبر را کې ولاړ غواړم چې دا پټه کم نو راځم ورته هم چې هایډراس څورګان چې ما انتخاب کړی غټول پټی کوس ما څورګان انتخاب کړی دی یو نو غو برابر پټی کې نو تاسو ګورئ دوه درې څلور پنځه شپږ نه ځکه چې هغه سره کم څول اټسول پر دې کوم چې باندې تاسو باندې ګورل تمستا په دې راګانو په ټایټلز کې 7 8 8 رانست هغه سره کم څول هایډ څول یا کزیا تر راګان انتخاب کې هغه پټول سي اوس ما تقریبا څلور راګان انتخاب کړی ورته وایم چې هایډراس دا راګان سره کم کا پټی نو هغه راګان به سره کم کې پټی به ان شاء الله سره مخلاص د دې څخه راوړسته په سی به هایډ کاله ورلرو د هایډ کالم په مرسته باندې به تاسو کولای شئ انتخاب سی به کالمونه پټ کی که یو کالم یې کلاس کالم یې هر څو کالم چې ویغه تاسو کولای شئ سره کم کوي پټ کی نو تاسو راځي د لیور تواز د مثال بډا سره زرا زم د هفته ورځ بزو ګورم پر ساتردی باندې وګم تاریخ وي یعنی اول تاریخ پر یک شنبه باندې نو یک شنبه دو شنبه سه شنبه چهار شنبه مثلا چې پرځم وګم تاریخ سره کم ده رخصتي نه غځه پټو نو دواړه به انتخاب کړل نو راځم ورته وایم چې هایډ کالمز انتخاب سی کالمونه پټ کړ و ما تم شنبه یک شنبه دو شنبه سه شنبه چهار شنبه پنځ شنبه دوه لسم در سم تاریخ سره کم درخصتي ده نو هغه انتخاب هم ورته چې هغه سره کم که هایډ کالمز دا غره کم وزګوري اول دوم دریم څلرم پنځم شپږم ولستر ځکه هغه مش پټ کړ هایډ مکر سر مشال اخلاص دا غځ خروست هارد شیت زد با شیت درم یو شیت وان دی بل شیت تو دی په شټو کې مرخ کښنی کالمون لرو محمد یاسین او په شټوان کې مرخ سره جوړه کړه نو زه غواړم چې دا شټوان پټ کم نازم ورته وامه چې هارد شیت نو شټوان سره کم سو پټ سو نو اوس به تر ښکارا کو د هارد سره لاندې به مرخ ان هارد لرو نو اول به زه شیت پټ ښکارا کم نو ان هارد شیت کوم هر څه شټونه ښکارا کړو دا غوړ ټولې سم ښکارا کیږي اوس یو شټ ما پټ کړ د شټوان په نام سره ما غته به ښکارا اوکې تاسو ګور شټوان بیر سره کم سو ښکارا چار ته پټ کړی هغه ټول پولیس په شکل کراځي هغه تاسو کول پولیس په شکل وګوري د مثال وړاندې سره زرا زمو څو شټنه بجوړ کم د ته براسم د شټ نمبر کم 8 ډبل ټیم د بشټ په نمبر کم سیکنډ د مثال وړاندې سره راځم د وړه پټو دا شټم پټم ورته هم چې هایډ ک د بشټ هم سره کم پټو شټ کار کم چې راستا کلیک ور باندې وکړم تاسو هایډ لري او بیا دلته تاسو کول سره راستا کلیک ور باندې وکړي هایډ کالمز دلته تاسو کول سره کومه کوي پټه کوي دا لاندې طریقې هم لري نو په دې لاندې طریقو هم تاسو کول شي تاسو راځي به تر ان هایډ ته ورته هم چې ان هایډ شیت د شټ سره فوکس کړئ کم شیت ورته هم چې اٹینډنس بنا وسر دوه شټ مو کړی یو سکند ور اٹینډنس ورته هم اٹینډنس سره کم کوي ان هایډ نو هغه بشکار اس اوس پتی کې بیا موږ تاسو کلمونه پټ کړی و دلته مو پنځم او شپږم کلمونه پټ کړو نو تاسو باغه ساحه د باندې انتخاب په کوم ساحه کې چې مو شټونه کلمونه پټ کړی په دې ساحه کې ما کلمونه پټ کړی نو هغه ساحه انتخابونه فارمټ تر ازمر ته هم چې ان هایډ کلمز دلته کلمونه چې ما پټ کړی دا څه وک ان هایډ هغه بل سره کم څه ښکارا بس او راځم دا غره کم په دې ځای کې بنور کلمونه پټ کړی دی ورته هم چې هغه سره کم ته ان هایډ هک نو ازمر ته هم چې ان هایډ کلمز هغه کلمونه بیت ان هایډ او نو دلته په تاسو ټول ساحه ورته انتخاب کې او بیا ان هایډ دواړه ورته انتخاب کې نو هغه ټول سره کم سي ان هایډ راز او ان هایډ کلمز دوړ انتخاب یا کلمونو راګانی بیر سره کم سي توله به ښکارا سي نو دا د هایډ او ان هایډ وظیفه درګانو د کلمونو په ټولو د فار بده شي پسې رنیم شیت
دغه شټ د نوم بدلول د پاره تاسو پر دغه شټ باندې ډبا کلیک کړم باندې وکي تاسو کول سي دته رینیم کې بل نوم ته انتخاب کړئ او بیا هم لاندې طریقه دا چې راستا کلیک کړ باندې وکي له تاسو رینیم انتخاب لري او بیا هم تاسو راځي شټ کې درېږي او بیا راځي فارمټ کې درته انتخابوي چې رینیم متو چې د شلزنی مرکو ما چې داس مور څوم شټ دی او تم داس مور څلرم شټ دی نو هغه ته بل نوم ورکو وسه داغه څخه راورسته فسې موو ور کافي شټ یا دا کافي کا یا انتقال کا اوس ګور د اټنډنس په نامه سره شټ موږ په دې ورک بو کې لرو او کتا سره سي په دې بل ورک بو کې چې د اکسل نومبر په نامه سره په دې کې موږ د اټنډنس په نامه سره شټ لرو نه لرو نو زه غواړم چې دا غ ورک بو ته کافي کړم نو راځم موو ور کافي ته اول دا واره تاسو کم شټ کافي کوی هغه انتخاب کوی زه تم کم شټ کافي کوم دا شټ یو ګور انتقال زه به انتقال اول ورک پرته دا شټ زه غواړم انتقال کوم کم ورک بو ته انتقال اے پرته دا انتقال کم ورک بو ته اکسل نومبر ټیسټ انتقال کوم اوکے تاسو ګورئ په اکسل نومبر ټیسټ کې هغه ورک بو کې زپاسو کنه سي زپاسو شي زپاسو کنه سي زپاسو ګورئ اکسل نومبر ټیسټ کې اټ ټی په نامه سره مخ کې شټ وو نو نو اوس مې ته کافي کې تاسو څو ګورئ په هغه بل ورک بو کوون کې دا شټ وو وستا نو سزا کده مجال ته سبو کې انتقال بل بیا کافي ده کافي عین هم دا طریقه ده که تاسو غواړئ چې دا شټ دی وو ورک بو څخه بل ورک بو ته کافي کې نو مور کافي تر راځي او تم دا ای ډبل ټی په نامه سره دا شټ کافي کې کم ورک بو ته تم بو کوون ته اوس نو کریټ کاپیټک مارک به تاسو ورکوي چې چن انتقال وا ما کاپی ک کومدا ټک مارک نور کړي انتقالي او کدا ټک مارک ورکې به څه ځنه اخلي کافی ځنه اخلي اوس تاسو ګوري بګوان کې هم دا شتستا او کچیر راسو فغه بل ورک بو کې چې د اکسل نومبر ټیسټ په نامه سره باغ کې دا ورک بو دا غا شتستا د دې څخه راوړسته پسې ټیپ کلر لو ټیپ دا غا د مینیو غانو دا بټنونه نه دي ته ټیپ وای دا انسرټ ټیپ دا بٹن ته ټیپ وای او پښتون کې مو ټیبل لور دا اټ دې سټیپ دی دا شټ 1 ټیپ دی دا شټ 2 ټیپ دی کتا سو غواړ دا شټ نو ټیپ نو رنگونه تبدیل کړي کتا سره دې ټیپ کلر ته کوم رنگ ورکو رنگ درې وتی انتخاب نو دې ټیپ رنگ باغره کم تبدیل سي دې بل ټیپ ته به بل رنگ ورکو مرته هم چې ته به دا سي شین رنگ ور دې بل ټیپ ته به مثال بڑا بل رنگ ورکو نو هر ټیپ تاسو کول سي دا شټ په خپل خاصه باندې ماغه ته خاص ځنګړي نو رنگ ورته انتخاب کړي شټ هم تاسو کول سي په ماغه شکل باندې سبو کې تبدیل کړي یا تاسو کولای شئ راستا کلیک ور باندې وکړئ ټیپ کلر سب تبدیل وسل تم هایډ ولاسي ان هایډ کولای شئ رینیم کولای شئ شډ ډیجیټ ولاسي او یو بل سیستم سره کوم کولای شئ اضافه کولای شئ هغه ټول تغیرات تکراری دا هغه ځخه راوسته پسه پروټیکټ شټ لاک دا په ان شاء الله موږ تاسو په ریویو مینه کې به وایو هغه سره ان شاء الله یو زیاده وایو او یو دا 8 سم به موږ وایو اول دا واره سم تاسو بجنی ګوري سم تاسو په انګلیسي کې زاد دي چې سم سمری ته وایي شته وایي سمری سمری معنی خلاصه نو د سم پمرسته باندې تاسو کولای شئ د یو لیست خلاصه یا جمع یا مجمره وباسي د مثال په ډول دا نمرې زغوان د ټول سره جمع کړ نو دا غلیس په پای کې درې ګوري دا غلیس کدا سپو مودې ډول لیکل او هم مشکل نشته مثال دا لیست په مودې ډول لیکل دي ځکه ټول مجمره باسم نو په 8 سم کې راځم سم ورته انتخابو مين چر کومه نو ټول مجمره وتل چې اولس او که په پکې ډول لیکل وي هم کوم سند نشته نو تاسو د پکې ډول د لیست په پای کې درې او پر سم باندې کلیک کوئ او انټر وهي نو تاسو به دا مجمره وباسي نو سم مشته دا غلیست مجمره باسي او بل بیا ایوریج لرو ایوریج بیا مشت اوسط را باسي شرا باسي اوسط را باسي اوسط منځنه عدد چې ډېر غټ وي نه ډېر کوچنی وي نو په دا غلیس کې 2.7 داسې عدد چې ډېر غټ دي نه ډېر کوچنی دي منځنه عدد دي څه ډول عدد دي منځنه عدد او بل بیا تاسو کاونټ نمبر لري په دې لیست کې نمبرونه شمار کړئ څو نمبر دي مکمل شپږ نمبر دي یو دوا درې چلو پنځه او شپږ څو نمبر دي شپږ نو کاونټ نمبر دې لیست نمبرونه شماري او بل ماکس په دې لیست کې ګوره د ټول غټه د درباس د ټول غټه د کم یو دی پنځه او بل کم من انتخاب کې من معنا منیمم ماکس معنا ماکسیمم ماکسیمم هدا کال او منیمم هدا اکثر یعنی د ټول غټه او د ټول کښنی تاسو کول سره کم کیره چلای کی ټول کښنی کم یو دی یو او ماکسیمم د ټول غټ کم یو ګوره دا په دې طریقه باندې تاسو کول سي او په دې طریقه باندې کول سي مساوي ویل کی په خپل لاس باندې اس یو ام ویل کی کوس کلاس او کښنی کوس او بیا تاسو په خپل خوښه باندې ټول لیست ورته انتخاب وي لیست مکمل انتخاب کی او بیا انټر بٹن وای نو تاسو د لیست مجمع توسول سوار لاساو پنځلس او بیا دار کم کر کوم چې مساوي لیکي ایوریج را باسي نو ورځ غواړم چې 65 ډول د شاګردان نمرې معلومه کم چې د نو شاګردان اوسط نمرې څو دي نو ټول ایوریج مولي کې کوم مخلص کې نمرې مرته انتخاب کړل نو اوسط نمرې څو دي 88.5 غواړم د ټول غټ نمرې را وباسم نو تام چې ماکس ماکس معنا ماکسیمم د ټول غټ نمرې څو ده زه لیست ورته انتخابوم مرته هم چې د ټول غټ نمرې سیمه معلومه څو ده شپږ نیوي او که غواړم د ټول کښنی نمرې وباسم نو بیا منیمم لیکم نو دلته موږ ته معلوم کې د ټول کښنی نمرې څو ده شپته او کچیر په دلیس کې بیا بل وخت غیرات راسنه دا لیست مو اتوماتیک اپ چیز د مثال په ډول ته شاګردو سل نمرې وېوړل نو تاسو ګورئ
نو مجمعم 419 ته واوښتل، اوریج هم 9.3 ته واوښتی، او ماکسیمم نمبر هم 100 ته واوښتل. سلته او که چیرې بیا په سلا باندې یو شخص دوه نمرې وړي وي، نو برابر ته نمرې اوریج به 15.3 ته بسې، ماکس به سلسي او منیمم به څو سي؟ 2 سي. نو د اکسل فارمولې اوتوماتیک اپډیټ کیږي، هغه ضرورت نه لري چې تاسو بیا خپل بلوار دوه مرې فارمولې اجرا کړئ. نو هر وخت تاسو اجرا کړئ فارمولې اوتوماتیک اجرا کیږي. نو سم 8 سم موږ تاسو سبا د خیر په ان شاء الله پر روان درس کې موږ تاسو پر پیل باندې کارو.